په هغه ټولو تصویرونو باندې اور لګوم، ستا د مودو مودو یادونو باندې اور لګوم. ارمان ارمان کې عمر تیر شو پوره نه شو ارمان، ارمان ارمان کې عمر تیر شو پوره نه شو ارمان، نور مې د ژوند په ارمانونو باندې اور لګوم. اوس که مې لاس تړي وهي مې خیر بې وسه یمه، اوس که مې لاس تړي وهي مې خیر بې وسه یمه، چې وخت راشي ستا ظلمونو باندې اور لګوم. مونږ چې لیدلي وو بیداره شو بس خوبونه، مونږ چې لیدلي وو بیداره شو بس خوبونه، نور مې د خوب په تعبیرونو باندې اور لګوم، نور مې د خوب په تعبیرونو باندې اور لګوم.